دا ساره داسې چرته ورک وي ظالمه زمونږ در پسې په ګرځېدو ګرځېدو دا خپې ماتې شوې جنجي اخر خو دی که نه دا بیا دې راته داسې سخر ګوټ شوی دی چې داسې وارخطا راپسې ګرځي غونډیه مړه حرم درته نه دی ګوټ شوی ظالمه د خوشحالۍ یو زیری در باندې کوو جنجي تاسو د خوشحالۍ خبر څه ویمه مړه تاسو چرته د خوشحالۍ خبر نه دی راوړی خو زه بیا هم زر راته وایه شابا چې چېرته شوی دی غونډیه مړه زه شرمېږم دی به درته ووایي هله پیرا بابا راورسي شرم هم بیا شرمېږي مړه شابه زر راته وایه هسې سسپنس مو کریټ کوه غونډیه د خوشحالۍ زیری دا دی چې دلې ښځه وکړه یارو جوړ ته خوشاله نشوي کمزوري یا خوشحالۍ سره به ګورو خو دا بچی داسې سې واوه چې دې د شرم لوخلې ورکړه د دې نه خو بخه دا وه چې دا ټکسین ته ارزولې وه خو دله به یې نه ورکوله کمزوري دی خو زما ناسې سوځي ولې په ما کښې څه چل دی شکر الحمدلله در چا نه خېسته یې ما جنجیا چې ته خېسته یې نو خدای خبر شه چې یا بدرنګ بلا څنګه یې کمزوري یا د دا ښځه غریبه به ډېره سپېره وه نو چې دا د شرم لوخی په نصیب کښې رسېدو کمزوري یا دی پرېږده چې سوځي راځه چې دا خپله خوشحالي مناو کړو غونډیه بچی خیر خو دی که نه ته خو چې وختي د کوره تللې نو بالکل ټیک ټاک وې دا اوس در باندې څه چلو شو چې داسې ګډې ولې دې شروع کړې جاجي څه چلم را باندې دې دی شوی خو رو جوړ یم نو بس نور مې دا صبر تمام شو خو نن دې راله ښځه ونه کړه نو الله چې دا کور درته پرېږدم غونډیه زموږ دومره نصیب چېرته دی چې تا نه به خدای خلاص کړي بچی ته ما په دې پوه کړه چې د ښځې دا ټپه درله چا په غوږو کې اچولې ده جاجي ته وګوره که نه زما ګنجي ملګرې هم ښځه وکړه او زه دغسې بې ښځې ګرځم بچی چې هغه د لوغو شوړې له لاچا ورکړه یو خو په دې خلکو هم سمې سیوا شوي دي بس سړی نه سړی به نه ګوري او خپله لور به پرې غرکوي غونډیه مړه یو خو تاره خبره ماته راتاوې اول لاړ شه له شل روپیو ګټه دې کور ته څه راوړه نو بیا به زه تا له د ښځې غم وکړم غونډیه دا هغه خوشو تشو نه واوړه هغوی درله کارونه نه کوي ځان له چېرته خپله لار وباسه جاجي چې زه کار شروع کوم نو هغوی بیا ولې نه شروع کوي غونډیه یقین مې نه شي چې ته به دوه ورځې هم کار وکړې خو زه ګورو که نه چې د سیره څو پخېږي لکه واشه زه به په دې خوله درلم ته بره کښېنه ونه خوځي ولې ولې اوهو مړه ته دغلته بره ناسته یو زیر نه بېګناه ویشته یا لکه تنظوریا مړه ولې مونږ ټول عمر لکه د وړو ګېمونه کوو زه مړه چې ځان له چېرته سم کار روزګار وګورو او له شل روپیو ګټو غونډیه چېرته دا انور خو نن د دې بل طرفه نه دی راغتی تاسې داسې د کار کولو فکر پیدا شو تنظوریا چې د کله نه مې دغه ګنجي د ښځې کولو اورېدلي دي د هغه وخت نه مې دینې داسې جوش کړی دی زه یم چې زه به اوس کله ښځه کوم تنظوریا هغه تا نه دی اورېدلي وایي چې خر د خره کمې وي نو دا غوږ یې د پرې کولو دی غونډیه موږ څه خره نه یو چې دا خبرې به کوو بس ته یې د ګنجي د دې ښځې نه واوړه اشنا کو خره نه یي خو د خرو نه څه کم هم نه یي ته ما ته اوس ته ووایه کار را سره شروع کړې که نه زه یوازې لاړ شم غونډیه هغه تا نه دي اورېدلي چې هندو د یار دپاره غټه غوا خوړلې ده چې ستا لپاره څه کار روزګار شروع نه کوم نور به تا له څه توري ووهم تنظر یا نو بیا انتظار ته څه خبرې راځه چې ځان له څه اسان شانتې کار وګورو او زر پیسې وګټو دا پوره زر بلاک دی دا دی بریانون ته واړه وای چې څنګه کار ختم کړي ما پسې حجرې ته راشي زه به زر لوټ درکړم زنی که ته حجرې ته لاړ شه او د چو بندوبست رالی وکړه موږ دا کار ختمو او درځو لکه دا ځان نه څه متولې احساس کړی دی را پاسه مړه ولې دا کار به موږ په دې چل ختمه وسو زه مړه ته لېونۍ صبر وکړه چې
یو دو درې غنټې دمه خورتو کو کنه بلکا ولې ته ما د مول راستې سو پس مړه دا کار به ختمول غواړي نو بلکا ته خو بیا کېناستی پس مړه دې کار له ته ما راستې او کو تازه راستېم نیکوم تنځري ته خو لا کار یادې زه خو هم چې د سره واده نه کوم چې دا پیسې دومره په ګرانه ګټلی شي نو الله یې کوټه کارم وکړم هله که غونډیا دا ته څه په ګډوډو سری پلاره ما چې هغه سړي سره واده وکړه او تا دا خو پته ده کنه چې تنځري هر څه کوي خو واده خلافي نه کوي غونډیا کو نور کار کوې او که نه خو دا بلاکونه به راڅه ختمې تنځري دا غونډۍ په کارونو ځان نه وژني اوس تا خو هغه ده چې دې بلاکونو سره څه کوې زه درنه لاړم څنګه بیا نه کوې ستا خو بیا هغه پلار هم کوي نو